زه د ننني محفل صدر ښاغلی اکبرجلال اکبر صاحب له د در کلام نه مخکې خپل یو څو شعرونه تاسو وړاندې کوم چې ترنم خو یاره نه کېږي ملګري خو ساده بېره کوي نو ترنم ختم شوی دی. ضیا صاحب وایي چې ژوند داسې تېر کړه چې یادونه د یادګار پاتې شي. ژوند داسې تېر کړه چې یادونه د یادګار پاتې شي او د چا په زړه کې چې د مینه برقرار پاتې شي او راتله دې څه خو بیا د تلو بهانه دې جوړه کړله راتله دې څه خو بیا د تلو بهانه دې جوړه کړله زما جذبې به درته څنګه په انتظار پاتې شي. مهرباني او بل شعر دی چې د ژوند په لار دې تندغره داسې پرېښودمه د ژوند په لار دې تندغره داسې پرېښودمه د ژوند په لار دې تندغره داسې پرېښودمه لکه ساقي وس کې په خپله او میخوار پاتې شي. مهرباني د ژوند په لار دې تندغره داسې پرېښودمه لکه ساقي وس کې په خپله او میخوار پاتې شي. مهرباني او شعر دی چې یاري پکار ده خو د دوو ورځو یاري ښه نه ده یاري پکار ده خو د دوو ورځو یاري ښه نه ده داسې پکار ده چې تر عمره وفادار پاتې شي. مهرباني یاري پکار ده خو د دوو ورځو یاري ښه نه ده داسې پکار ده چې تر عمره وفادار پاتې شي. او شعر دی چې هسې پردي فصل ته مه تړه د اوبو ورخونه هسې پردي فصل ته مه تړه د اوبو ورخونه او پټی کړه خپل چې درته فصل ټول تیار پاتې شي. مهرباني هسې پردي فصل ته مه تړه د اوبو ورخونه او پټی کړه خپل چې درته فصل ټول تیار پاتې شي. مهرباني او ستا د سوالي اوبو ریحان ته ضرورت نه لرم ستا د سوالي اوبو ریحان ته ضرورت نه لرم خدای به یې شین ساتي ژوند دی که به بهار پاتې شي. مهرباني او راتله دې څه خو بیا د تلو باندې جوړه کړله زما جذبې به درته څنګه په انتظار پاتې شي. مهرباني هم به دې خپلو شعرونو باندې د دې ننني محفل صدر ښاغلی اکبر صاحب له ورنه ورکوم چې زموږ سره خپل خوندور شعرونه شریک کړي. ډېره مننه ریحان صاحب ډېر ښه کلام دې را سره شریک کړو او ضیا صاحب هم ډېره مننه ډېر خوږ ترنم مالک دی محترم روزي خان ناز صاحب هم ډېره مننه مستانه صاحب څه شعرونو راته خپل څه یو شعر رایاد شوی ضیا صاحب وایي دا ګیرې په منځ راتله مخ په نیولی شومه دا ګیرې په منځ راتله مخ په نیولی شومه او خاموشي هلته کې خپره وه زه هم غلی شومه او په یو ښځه باندې مصره وه چا لیکلي داسې مستانه صاحب په یو ښځه باندې مصره وه چا لیکلي داسې او زه مخکې ستا په شانتې ومه خو اوس څلی شومه او زما به هم دا ستا په شان د غرور تاج په سر و زما به هم دا ستا په شان د غرور تاج په سر و زه چېرته هم په خان ملک کې پېژندلی شومه او که ډېر تورزن ومه او ټس د بادریو زما که ډېر تورزن ومه او ټس د بادریو زما دلته کمزوری شومه کله جنګېدلی شومه او خپلو لاسو مې سپارلي ستا په شانتې خلک په خپلو لاسو مې سپارلي ستا په شانتې خلک خو آخر دا چې زه په خپله وسپارلی شومه او په یو ژوره سلسله کې مې سوچ اوس غلیدو د هغې سوچ نه کله بیرته راوتلی شومه او د خدای په رحم به پاکېږم نه پاکېږم هسې په دې ناولې دنیاګۍ کې ډېر ناولی شومه او اکبر زړه مې لږ راونړېد غریب ونیو بیا را روان شوم هلته کله ودرېدلی شومه. ضیا صاحب یو غزل د سره شریکومه ستاسو سره د ژوند قصې که یو مقدار ته رسولی یمه د ژوند قصې که یو مقدار ته رسولی یمه هره لحظه یې لکه دار ته رسولی یمه او چې راستنېږمه بلها مودې به نورې واخلي چې راستنېږمه بلها مودې به نورې واخلي زه مې فطرت داسې معیار ته رسولی یمه چې راستنېږمه بلها مودې به نورې واخلي او زه مې فطرت داسې معیار ته رسولی یمه او اوس خو مې پرېږده چې اوس وځم لمبې واخلم اوس خو مې پرېږده چې اوس وځم لمبې واخلم اوس خو دې هسې هم انګار ته رسولی یمه اوس خو مې پرېږده چې اوس وځم لمبې واخلم اوس خو دې هسې هم انګار ته رسولی یمه او ریباره وپوښته جانان چې زه یاد یم که نه
ریبا راوپوښته جانان چې زه یې یاد یم که نه که زه یې هم د ګوتو شمار ته رسولی یم او زما لاسونه د اغیار ګریوان ته نه رسي اوس زما لاسونه د اغیار ګریوان ته نه رسي اوس زه یې په ټیل کې ازغن تار ته رسولی یم او ما خو چې چاله د خپل زړه په صداقت ورکړی ضیا صاحب ما خو چې چاله د خپل زړه په صداقت ورکړی په چالاکۍ یې خریدار ته رسولی یم ما خو چې چاله د خپل زړه په صداقت ورکړی په چالاکۍ یې خریدار ته رسولی یم او اکبره ژوند د مفلسۍ داسې کانې کړي دي اکبره ژوند د مفلسۍ داسې کانې کړي دي اکبره ژوند د مفلسۍ داسې کانې کړي دي لکه غلام هر بادار ته رسولی یم او لکه غلام هر بادار ته رسولی یم یو غزل د سره بل شریک کما وی غزل دی ضیا صاحب وی نه د توري شرنګ شوما نه ډال شوما نه د توري شرنګ شوما نه ډال شوما لاړم بې مقصده استعمال شوما او زه چې ستا غمونو ته دیوال شوما یاره ډېر کمزوری شوم منحال شوما زه چې ستا غمونو ته دیوال شوما یاره ډېر کمزوری شوم منحال شوما او پیښ نه شومه زه د جوهري په لاس پیښ نه شومه زه د جوهري په لاس هسې په غلط ځای کې سنبال شومه پیښ نه شومه زه د جوهري په لاس هسې په غلط ځای کې سنبال شومه او نن ستا د یادونو د توفان سره یک تنها ولاړ یم ملال شومه نن ستا د یادونو د طوفان سره یک تنها ولاړ یم ملال شومه او سترګې د یار ناڅاپه بدلې شوې سترګې د یار ناڅاپه بدلې شوې ګوته په خوله ودرېده مټال شومه او زه چې د اکبر د غزل خیال شومه پاتې مستقبل ته یو مثال شومه بس دی ښه جي کرښې دي وایي ای د دې ځمکې او اسمان مالکه یا د دې واړه کهکشان مالکه د لوی حکمت او د قدرت مالکه د بې پایانه سلطنت مالکه ای د سکون او د راحت مالکه د هر دوزخ د هر جنت مالکه ستا قدرتونو ته مې فکر یوسي ستا راحتونو ته مې فکر یوسي ستا نعمتونو ته مې فکر یوسي ستا حکمتونو ته مې فکر یوسي لکه لالونه چې په تار کې چورلي هر یو پینټ په خپل مدار کې چورلي ټول کائنات په یو پرکار کې چورلي هر ذره ستا په اختیار کې چورلي لکه لالونه چې په تار کې چورلي هر یو پینټ په خپل مدار کې چورلي ټول کائنات په یو پرکار کې چورلي هر ذره ستا په اختیار کې چورلي زما ایمان دی چې محشر به راځي په هر مخلوق په هر بشر به راځي دا حقیقت دی چې سور مر به راځي داسې یو ورځ د لوی خطر به راځي داسې یو ټک مې په مزغو کې ګرځي لکه سټک مې په مزغو کې ګرځي چې ستا چابک مې په مزغو کې ګرځي د ژوند پاټک مې په مزغو کې ګرځي داسې یو ټک مې په مزغو کې ګرځي لکه سټک مې په مزغو کې ګرځي چې ستا چابک مې په مزغو کې ګرځي د ژوند پاټک مې په مزغو کې ګرځي هر یو مشکل مې کې آسان مالکه یا د دې واړه کهکشان مالکه او رب پیدا دې کړم ژوندون دې راکړو هر سباون له نوې یون دې راکړو په هر حالت کې یو بدلون دې راکړو او رب راخور دې کړم سکون دې راکړو ما په هر حال خپله مرضي کړې ده که مسله راته قاضي کړې ده ما په هر وخت کې خودغرضي کړې ده رب ما ډېره سرتیزي کړې ده رب زه ډېر زیات ګناهګار بنده یم په یو دلدل کې راحصار بنده یم رب طاقت غواړم ناچار بنده یم یو ستا د رحم طلبګار بنده یم رب معافي غواړم پوهېدلی نه یم ستا په رضا تاله راغلی نه یم په خپل معیار پوره ختلی نه یم ستا د رحم نه وتلی نه یم رب معافي غواړم پوهېدلی نه یم ستا په رضا تاله راغلی نه یم په خپل معیار پوره ختلی نه یم ستا د رحم نه وتلی نه یم رب معافي د خپل انجام غواړم ستا رحمتونه ټول تمام غواړم د عرش په سیوري خپل قیام غواړم
د خپل نبی په لاس یو جام غواړم ته هم رحیم هم رحمان یې ربه ته هم رحیم هم رحمان یې ربه ته یو خالق د کل جهان یې ربه ربه یو ته روزي رسان یې ربه په اکبر ډېر ډېر مهربان یې ربه غواړم بس ګټه د ایمان مالکه یا د دې واړه کې شان مالکه ډېر مهرباني ډېر مهرباني ډېر مهرباني ډېر مهرباني